السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حنابلو کې داسې خلک شته چې واقعي امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه فالو کوي. شوافعو کې او مالکیانو کې مشته، خو احنافو کې داسې یو تنظیم او یو ډله او یو جماعت او یو گروه نشته چې د A to Z الف نه تر یا په عقیده او عمل کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پسې روان. د دې دا مسلک دا سره چې دی پکې د امام ابو حنیفه نه علاوه د امام محمد او د امام صاحبین اقوال تم ګوري. صحیح ده. بیا د دغه نه بعد د رستو خلکو آراء تم ګوري، متقدمین او متأخرین علما ما وراء النهر. دغه رنګ بیا د ابن عابدین شامی ترجیحات تم ګوري. بیا خکته د هغې نه د احمد رضا خان بریلی پسې څوک ځي فمفتا به اقوالو په تعین کې، څوک فتاوه دارالعلوم دیوبند پسې ځي. په هغې کې بیا څوک د مفتی رشید احمد لودیاني آرا خوښوي او د کفایت المفتی لکه اشاعت والا پنجپیر علما، او څوک د مفتی شفیع صاحب آرا خوښوي او د تانوي صاحب لکه امداد الفتاوه. دا ډېر اوږده کلمه ده او اخیری سر له غوټه ورکړې ده، نو پته نه لګي چې څه حقیقت دی. نوم د امام ابو حنیفه استعمالیږي، نور د هر عالم خپل قلم دی، خپل تحقیق دی. او که وګورې نو من وجه دا خلک ښه مجتهدین مزاج دي، اجتهادات کوي، خو په اهل حدیثو دا اجتهاد سود نه دی، نو دروازه یې بند کړې ده، ویلې چې موږ مقلدین یو. ته چې مقلد خو د یو امام به یې که نه، نو ته خو پکې امام ابو یوسف امام محمد هم منې. بیا د امام ابو یوسف امام محمد خپل منځ کې امام ابو حنیفه سره هم دی او د دواړو خپل منځ کې هم اختلاف شته. بیا د دې اقوالو کې جانچ پړتال لته ابن عابدین شامی منې، نو ته امام ابو حنیفه خو نه منې، ته خو د ابن عابدین شامی مقلد دی. بیا په دې کې د مفتابهي اقوالو تعین دپاره د فتاوا دیوبند او د احمد رضا کتابونه ګورې، نو ته خو د دې مقلد یې، ستا امام ابو حنیفه سره سویمه پاتې شوه. بس الله ښه پوهېږي نو.